السلام عليكم ڈاکٹر صاحب، دا هیتاچی الوکا اف 37 دا زوس ان کوم تاسو یې ټیم وینئ چې په سونه ټیم کې ان کیږي ډېر سموت ان کیږي. بس بس آن تقریبا یو منٹ ہے مخلی پہ آن کے دو کے ٹھیک شو جی اسکرین تیرا نہیں دیکھا دیکھو یہ بٹن تھا اسکرین تھا ہاں دوس زمون سرا دے کارڈک پروبرا ہستے دیکھا نا جی نو دیکھو نہیں دیکھا ہمارا بہت جی کم دلی دیکھا نا پاگی بھی دیکھو زوم کے دیکھا دل دیکھ زمون سرا دا دی پری سیٹ دا دے پروب ٹھیک شو جی زو اس پروب سلیکٹ کو منو دا با پریس کم چی دا ما پریس کو رو دل دی پا سکرین بانی زمون سرا کانویکس تے لینئر دے کارڈک دے دا پروب را غست دی دا جزا سلیکٹ کو من نو دا نوب زو گو رئی دا فرست نوب سیکنڈ نوب ترڈ نوب وز دا سیکنڈ نوبر پروب سلیکٹ کو نو دا سیکنڈ نوب با پریس کم زمان سرا لینئر پروبی را غستو خو وز چونکی دا پریسیٹ دی پاو گو رئی کارڈک لکلے دا چی پریسیٹ راغا راخلما نو دل کې دا بٹن چې کم دا پریسیٹ به دباو کم زما سره مختلف پریسیٹ دی دا وګورئ په سکرین باندې پدې کې چې کم دے لینئر د پار به کیروټیټ دی کنه نو کیروټیټ به زه پریسیٹ پریس کم په دې انټر بٹن په مدد سره به زه پریسیٹ پریس کم نو تاسو زموږ سره وګورئ لینئر پرو به خپل صاف کنډیشن کې راوغستو داس لینئر پروب د ایگزامینیشن کوم نو دی باندې تصویر اخلم غوره و تاسو ٹھیک شو دا خیر ڈارک روم کې بیا ډیر ښه تصویر راځي اوس خو چون کې رڼا ده په او د موبایل کې دونه صفا تصویر نه لګا څنګه چې اوریجنل وته غوره بیا ډیر صفای تاسو خیر د ډاکټر عبد الخالق صاحب سره نو تاسو کولای شئ دا تصویر واره کې دا زموږ سره د ایگزامینیشن کوم او زموږ سره د کیبورډ طرف ته تاسو وګورئ کیبورډ کې زموږ سره په دې باندې مونږ فلو ګورو ښکته کړه دې نه دی دا فلو ده یو لیکلی دی فلو بل یې لیکلی ای فلو ای فلو خو د تاسو پوهېږي دا چې کله زه ای فلو ته اړوم دا به زه یو سیکنډ دوه پریس ونیسم دا ای فلو ته چینج شو چې تاسو وګورئ زموږ سره دا ای فلو یې راوغسته دا چې بیا زه کنه نارمل فلو ته چینج کوم نو بیا به یو سیکنډ دوه پریس ونیسم نو ښکته فلو ته چینج شو اوس تاسو بره فلو وګورئ بیا چې کله دا زه بلیک بی موډ مطلب بی موډ سلیکټ کوم نو د دې بی بټن په مدد سره به دا بیا ماته دوباره بی موډ ته راشي بیا چې زه کله په دې کې ډاپلر موډ سلیکټ کوم نو دا دی ډاپلر په ډاپلر کې هم بیا زموږ سره یو پی ڈبلیو دی سی ڈبلیو سی ڈبلیو خو خیر بیا په کارډک پرو کې چلیږي زه بیر حال تاسو پی ڈبلیو ګورم دا اوس پی ڈبلیو آلریډي سلیکټ دی زه به سمپل دا ډاپلر یو بیره پریس کړم دا زموږ سره ګورئ دا راغلو زه به چې کار سر کم دی د بوزم هغه به بوزم بیا به چې کم دی سلیکټ بټن د ښکته په دې کیبورډ باندې دا سلیکټ بټن چې زه پریس کړم ٹھیک شو جی خو دا لینئر وو اوس مونږ ځو کارډک پروب فار ایگزامپل اخلو ښه د دې نه علاوه په دې کې بیا چې کوم ویلیوز دي وغیرہ دا بیس لاین دی نو د دې نو په مدد سره لکه د لینئر نه وایي بس
د دې ناب په مدد سره به دا بیس لاین وغیرہ دا ټول ګورئ دا چتیږي تاسو ګورئ کنه د دې نه علاوه دا سپیکټرم انورټ دی سپیکټرم انورټ چې موږ پریس کړو سپیکټرم انورټ وس راغی سپیکټرم انورټ بیا موږ د دې ځینې نارمل او انورټ دا وکړو بیا زموږ سره بل آپشن دی بیم سټیئر ریورس دا د دې ناب نه سلیکټ کیږي تاسو کتئ شئ دې ته ګورئ ها بیا د بیم سټیئر اف ڈی دا چې سلیکټ کوو دی خورا 15 ڈگری ته تاسو دې بیم دغه ته ګورئ څونه چوبلوي دې خوا ګورئ چینج کیږي ښه بیا دی سمپل والیوم سمپل والیوم به دې ناب نه چینج کیږي 4.0 ایم ایم 5.0 سمتنګ څونه چې سیوا کوئ سمپل والیوم ګورئ د دې نه کمیږي هم ٹھیک شو تاسو دې ته ګورئ بیا دا ښکته دی سویپ سپیډ سویپ سپیډ چې کوم دی اوس دې ته ګورئ سپیډ ته دا ښه تیز شو چې کوم دا اوس کم شو وینئ د دې په مدد سره سمپل والیوم سویپ سپیډ وشو اینګل کریکټ ته مونږ ګورو اینګل کریکټ چې کوم دی مونږ 61 دی په ګورو رو رو دې اینګل سیوا کوم تاسو ګورئ اینګل چینج کیږي د دې نه په مدد اینګل ځکه کوم د دې نه چینج کیږي بیا ښکته دی آٹو اینګل کریکټ دیٹ از د پریس کوم نو دا لاندې آپشن به مونږ سره ایکټیو شي چې ما پریس کو زما سره آٹو اینګل کریکټ راغی بیا دی ویلاسٹی رینج ویلاسٹی رینج ته ګورئ د دې نه پلس ماینس کیږي ویلاسٹی رینج ایمیج فریکوینسی اوس زموږ سره ایمیج فریکوینسی ډی ایکټیو دی خو چې دا ناب مونږ یو بیر پریس کو نو دا وګوره ایمیج فریکوینسی بر راغله هغه اوس ایکټیو شوه د دې په مدد سره بیا تاسو دا کمولی سیوا کولی شئ هاي دا اوس هاي فریکوینسی ده پینیټریشن ایس ٹی ڈی ریزو ها دې مینیو ته وګوره دا سرور بټنې دي د دې نه علاوه دا خو اوس فرسٹ مینیو وه د دې بټن دا رایټ ایرو چې دا چې زه پریس کوم زما سره سیکنډ مینیو راغله په سیکنډ مینیو کې زما سره آڈیو والیوم کانٹراسٹ کمپریس کرو اینګل کریکٹ بی فارمیٹ فرسٹ آف آل مونږ د دې نه شروع کړو آڈیو والیوم ته ګورئ زه د دې ځینې کموم سیوا وو زیرو شوه دې نه کموم سیوا وو ایمیج سلیکټ ته ګورئ خاط بیم دی کانٹراسٹ مونږ د دې دینه کموم سیوا کولی شم فلٹر ته فلٹر هم د دې دینه سیوا کیږي کمپریس کرو ڈاپلر د دې دینه دا وګوره په ایمیج باندې په یي موبایل کې بخیر تصویر سم نه رالی خو چې کله دا تاسو مخامخ کوئ نو انشاءالله دا تاسو ټول ٹرائی به کوئ عبدالخالق صاحب سے دلته راغلی وم او مونږ ټول پوه کړی وم دې دې باندې او تاسو گائیډ کی بیا په دې کې بیا دا بل ایمیج د آی پی سلیکټ چې کله تاسو پریس کوئ نو اوس ایمیج ته ګورئ ٹھیک ہے دادا بی مور تو مان لو آئی پی سلیکٹ گیا اے آئی پی جیسے دا امیج اسموتھ کی گئی خیر سے ڈاپ بل کی بول رہا ہوں سیکنڈ مینیو تھا دا بریم بیم پروسیسنگ ملٹی گرافک تھا سیدھا بٹن دا مینیو جی سمر وہ کنا خیلاس دبا بی پی ایچ ایمیج فریکوینسی اے آئی پی دا پیٹرول راضی بھی آدم سرا ٹھیک شو جی ایمیج فریکوینسی سویپ اسپیڈ انورٹ وغیرہ دا ٹول ڈیر سے آپشن دی جی کم تھا سو مطابق بیا بھی جاگا تھا روزانہ کوئی کہنا جی ہاں دادا لیر نے لحاظ اور زما کارڈ ایک تھا کارڈ ایک پروب سنگ چینج کو مطلب الاشم پروب میری ہوتا دا پروب بٹن دا جز اے پریس کمان دو دادم سر ایک دو تین تھری پروبوں نے رہا اس کو زب دا رائٹ سائڈ والا نو پریس کم رائٹ سائڈ والا ناب میں پریس کروں زما سرا کارڈ پروب دے رہا واغ استو ٹھیک شو کارڈ پروب رہا واغ استو نو زب اس پری سیٹ للا شو دا پری سیٹ بٹن دا اس کا طرح شو دا پری سیٹ دا بٹن ما دباو کڑا تو پری سیٹ کی بزوس کارڈ ایک ایگزامینیشن آف ہم کارڈ ایک بیسک بدی کی مو تاسو پری سیٹ ای بجوڑی کڑی تاسو ما تو خیر بیا وہ ہم وے تے دین علاوہ تاسو نور سا پری سیٹس پکاری دا ما دا انٹر په مدد سره ما کارډ پریس کو او دا زم پوزیشن خو په دې معنی ده چې خو دې خیر تاسو تاسو
मतलब दिमाग स्ट्रेट को ना डेप जूम दे बटन रोमा सरा नमेंगे डेप जूम चीज गो रही जाओ डेप कम शो हाँ उस इमेज क्वालिटी मुंगे सको दा टी एच ई टिश्यू हार्मोनिक दा चिकल भी मुंग गोरे टिश्यू हार्मोनिक सर इमेज सोना परख प्रिबासी प्रिय ना प्रिबासी ने ताऊ सकते हैं शे कते चिमुंग राशु बीबीएच ला बीपीएच भी मुंगा आन को इमेज वो सर नॉर्म खाईस्ता शो ठीक शो बिया कंट्रास्ट में चिरा शो कंट्रास्ट आसु कमोले सेवा कोले शे स्मूथनिंग दा स्मूथनिंग जी सेलेक्ट कोई में दा सेकंड नाप दा सेलेक्ट के जमुं सर स्मूथनिंग रा गए दा वस इमेज स्मूथनिंग दे दी बाबा दा सर बिया मुंगा सोना चे स्मूथ को स्मूथ कोले शे इमेज फ्रीक्वेंसी तो दी जी ने बेटा आप सेलेक्ट कोले शे द आई पी सेलेक्ट द खता एक्टिव दे द बजे चे कोम द थी नाप दबाओ को मुझे वासर आई पी रहा लवस आई पी फंक्शन द गोरे ठीक शो इमेज वासरा खड़ीगी बराबरीगी ए आई पी ऑन ऑफ दस लोगे एन ए आई पी सेलेक्ट कोले ए आई पी लेवल तो सुमर बंदी साथ है एंगल चिकन दे एंगल तो बोरे इमेज डायरेक्शन दे सर चेंज की गया नॉर्मल दा वाज फर्स्ट मेन्यू वा दा मेन्यू मा दबाओ करा सेकंड मेन्यू तरा रो दा सेकंड मेन्यू दी वेदम सर फ्रेम रेट ते मीडियम कॉल वाले एजीसी दे व्यू गामा एआईपी एच सेंस दे फ्रेम और नोर बिया थर्ड मेन्यू था थर्ड मेन्यू बिया बीम प्रोसेसिंग दे ब्राइटनेस लेवल दे ग्राफिक कलर दे ग्राफिक एडिटर दे पोस्ट प्रोसेसिंग स्लो दे पोस्ट प्रोसेस हाई पोस्ट प्रोसेस लो दा चिम कॉल ठीक शो जी दी वन जोस कलर आन को मा भी कलर आन को सी डब्ल्यू भी कोरम जी सी डब्ल्यू जी फराश है ना बदी सी सी डब्ल्यू जी कलर ताशो दबाओ कहीं Eu dvă secundă de impresionă, să-și cătăra și de paroni să-și. Dau să-ți asigură, si de blău de hoa cătăra. Nu, si de blău de bău, mă. Basă. Eu dvă secundă de impresionă, să-mi dădăm să si de blău e activ și-o. Paroni să-i. या बस दा डॉपलर दोबारा दबाओ कम या सिंपल दा सेलेक्ट बटन जी हुआ हम जमा सर सी डब्ल्यू शोर हो ही नहीं ठीक शो ब्या जी दे कम सेटिंग है मेन्यू दा आता है मेन्यू में बाकी जो चेंज कॉल है कम यू तास वॉल्यूम से कॉल को मोल वाले हर चीज़ पर देख दे दा मेन्यू दा दा बटन याद साथ है चार कम इमेज जान तक खाइस्ता कॉल वाले या सी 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 वाले आप देख मौजूद दे ठीक शो जी अलावा بیا موږ اوس د کانویکس پرابلم بیا به د پروب په مدد سره فرسټ پروب سلیکټ کو بیا به پریسیټ له لاړ شو پریسیټ به دباو کو پریسیټ می دباو کو نه فار ایگزامپل زه ابډامن رالم یا اوبز رالم اوبز ما راوغست اوبز کی چونګي ایمیج د ابډامن خاصه نه راځي خو د خیر اسی بیا هم په ابډامن باندې لګ کومه गेन सेवा देना गेन डेप्थ डेप्थ माँ कम को ओब्स की फॉर एग्जांपल माँ दगा वागस तू इमेज में स्क्रीन दे देना जेम्स तो ये मोबाइल की तस्वीर भी डेर ज़िआत खड़ा जी सब सम नरा जी मुखामख डेर मज़ेदारी दा दामा फॉर एग्जांपल इमेज फ्रीज को का ना दे दी पर मदद से फ्रीज की किस्कत हो सकी तो इधर बड़ा चक्कर ना हो रहा दिसी तो कुछ ना कुछ दामाय से तस्वीर वाला स्टोर फ्रीज में को कि फ्रीज में को ना ज़्यादा मुझ सरा दे दी मेन्यू के
Dacă se iubise. Păi mie nu-i gheoz gore. Da, the measurement button ce zău am de aia. For example, اوبس کی ځاخله ما سیټینګز وغیرہ چې ما کنه فریز وو نو دلته کی تاسو راشي دا د میجرمنٹ بٹن دا دا ان از دی کول دا دا چې کله زه وو هم تاسو سکرین ته بوز ګورئ دا ما بٹن وو هله نو سره ټول سیټینګ راو جی اس سی ار ال بی بی ڈی ایف ال ای سی ایچ سی ایف ڈبلیو سو کم سیټینګ تاسو غواړئ هغه تاسو مطلب سی ار ال ځاخلم دا به انټر بم باندې بٹن په مدد سره به دا سلیکټ کم نمبر چې ته تمہارا وې سټ مشين راځي ها نو دا زموږ سره سی ار ال د اوس میجرمنټس واخلم فار ایگزامپل د انټر بٹن په مدد سره یو ځینې په دې پورې ما میجرمنټس واخلم سی ار ال هډ لاک ته نو زموږ سره 5.1 سم 11 ویک 6 ډیز بیا زه بل میجرمنټ اخلم لایک دیس بی بی ډیز اخلم بی بی ډی ما د دې ځینې د دې پورې واخلم فار ایگزامپل بیا زه بل میجرمنټس اخلم بیا په بٹن پرېس کوم دا زموږ سره ایمیج فریز دی جی اس اخلم جی اس ما واخلم دیزی پورے دادا ما سارا ٹول ویلیوز راغ سونا ویلیوز ستا سو اخلے بیا با مونگا ریپورٹ اوہ ہون دا ریپورٹ بانی بیا مونگ تا دے داگا شو کی ای ڈی ڈی دا ریپورٹ دا پارا چی کلا ما ویلیوز واقع ستا دا ریپورٹ دا پارا با آگین زی داگا میجرمنٹ بٹن چی کلا پریس کم زمون سر با دا ویلیو راشی گو رہی ہے زا میجرمنٹ اخلام جی ایس فار ایگزامپل ما واقع ستا خا دا جی کلا دا ریپورٹ دا جی کی دا خطا دی کلا ریپورٹ دیٹ از دا انٹر پر مدد سر پریس کم دا دم سر مکمل رپورٹ دا مونگ لا راکی ٹھیک شو میجرمنٹس ما چی کم آغستی دی اگر ال ہم راکی مال چی کم دے ای ڈی سی ہم راکی سونا چی کم دے دا بیا ز پرنٹ اف لم دے بٹن پر مدد سر کی بورڈ تو نہیں سکتا دا دے بٹن پر مدد سر دا چیز پریس کم نو ما سر با خط پرنٹر پرنٹر او گاسی جن علاوہ یا سو پوائنٹس پکی نورو گراف او بیسک پوائنٹس میں کسی داؤ چی یار ریخ قطع کی بورڈ حوالے سے ڈبل بی موڈ از آخلم بی بی موڈ بی اسکرین تو اسکرین تو بکم لگونی سا بی شو او پلس بی ادم سر ڈبل بی موڈ شو نور انشاءاللہ دین علاوہ پر کنور ستا سر دغی ڈیمانسٹریشن ان بیامات ہوئے آپ بگیزم دا ایڈ کم دا مشین کنڈیشن تا سو خیر لگو گو رہے ډیر لایټ مشین دی او دوه هزار بارہ مینوفیکچرنگ دی لیٹسٹ دی